بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. پرونی درس کې ما صرف د بسم الله الرحمن الرحیم باندې بیان کړو. بیا درس نه بعد یو مرګري سوال وکړو چې دا دلته کې تاسو خو وی چې قرآن کریم کله شروع کې نو تاسو به اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایي. نو دلته کې اعوذ بالله ولې نه دا ذکر شوی؟ پکار خو دا و چې د اعوذ بالله هم دلته کې لیکو. هغه تمایي چې قرآن کریم آیت دی د نس نه ثابت خبره ده چې کله ته د قرآن درس کې د قرآن تلاوت کې نو ته به اعوذ بالله وایي. فاذا قرأت القرآن فاستعذ بالله، چې کله د قرآن تلاوت کې نو ته به اعوذ بالله وایي. پاتې شو د لیکلو دلته کې چې دلته یې لیکلې ولې نه ده؟ نو د قرآن کریم چې کوم سورتونه څنګه راغلي دي او کوم ځای ذکر کړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دلته کلمه ولیکئ نو هلته یې کلمه لیکلې ده. چې کوم ځای کې نه ده ویلي لکه سورت توبه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ده ویلي نو هلته کې نه ده لیک. په خبره باندې پوه شولې؟ که چا داسې څه قسمه خبره وي نو باقاعده چې کوم دی تاسو تپوس کولی. اوس چې کوم دی سورت فاتحه زمونږ د استادانو ترتیب داسې دی چې هغې کله د قرآن درس کوي نو هغې لومبیا د صورت نوم، ترتیب نزول، چې د دې صورت نوم څه دی، دا کله نازل شوی دی، د دې مخکې صورت سره ربط څه دی، تړون یې ورسره څه دی، څه مناسبت یې دی ورسره، او د دې صورت چې کوم دی خلاصه څه ده، خلاصه څه ده، مضمون یې څه دی. یو مکرر تقریر کی نو بس په یو موضوع باندې لګیا وي که نه. دک رنګې د قرآن کریم هر یو صورت چې دی د هغې خپله یو موضوع ده. د څه صورتونو ګڼې موضوعګانې وي، د څه یو موضوع وي. اوس صورت فاتحه چې کوم دی د دې صورت ګڼ نومونه دي. دې ته سورة الفاتحه هم وي. فاتحه کلاولو ته وي، د دې نه قرآن کلاویږي. دې ته سورة کنز هم وي، کنز خزانې ته وي. دا خزانه ده، ټول هر علوم په دې کې چې کوم دی راجمع دي. دې ته اساس القرآن هم وي، دې ته القرآن هم وي، دې ته سورة الشافیه هم وي، شفا والا ده. رقیه ورته هم وي، دم والا ده. دې ته سبع المثانی هم وي چې و آیاتونه هغه بار بار دغه کېږي. د دې ګڼ نومونه څه تقریبا 22 خواوشا نومونه مفسرینو هغه ذکر کړي دي. اوس دا صورت نازل شوی کله دی؟ دا 5م نمبر صورت دی په نزول کې. په ترتیب د نزول کې دا 5م نمبر دی او په ترتیب مصحفي کې چې کوم دی دا 1 نمبر دی. تاسو وګورئ ستاسو د قرآنونو کې به یو طرف ته 1 لیکلي، بل طرف ته 5 لیکلي دي، یا لیکلي به یې پکې چې دا چې کوم دی مکی دی او که مدني دی. لیکلي به یې ورته، بعضې ته به یې لیکلي 1 او بل ته به خوا کې به ورسره 5 بل طرف ته لیکلي دي. د دې مطلب دا دی چې په ترتیبي مصحفي کې دا 1 نمبر دی، په ترتیبي نزول کې دا 5 نمبر دی. بل بیا به لیکلي چې دا مکی دی. اوس مکی څه ته وي او مدني څه ته وي؟ په عربو کې یو مکه ښار دی، بل مدینه ښار دی. خو دلته کې د صورتونو مناسبت چې کوم دی مکی څه ته وي او مدني څه ته وي. نو په دې کې مختلف اقوال دي، خو د ټولو نه غوره بهتر قول پکې دا دی چې مکی هغه صورتونو ته وي چې کوم د هجرت نه مخکې نازل شوي وي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې ته هجرت کو تر اکه پورې چې کم د نبوت نه بعد کم نازل شوي دي دکې ته مکی صورتونه وي.
او مدني صورت هغه ته وی چې کم د هجرت نه بعد نازل شوی وي. مکی څه ته وایي؟ د هجرت نه مخکې نبوت څنګه شروع شو لومبی وحی د هغې نه والې تر هجرته پورې دکې ته مکی صورتونه وي. اوس ټوټل صورتونه خو 114 دي، مکی څومره دي او مدني څومره دي؟ نو 86 چې کم دی دا مکی صورتونه دي او 28 چې کم دی دا مدني صورتونه وي. اوس د دې لږ ونته خیر معمولي دغه بکو په مکی صورتونو کې څه چې کم دی ډیر ذکر کی او په مدني کې څومره څه ذکر کوي. په مکی صورتونو کې زیات تر توحید دی. هلته خو چونکې ګوره کم پیغمبر چې راغلی دی کم قوم ته کتلی دی کمه برایي ده پکې نو لومبی اکه ذکر کړی او دا خو الله تعالی د انسان د اصلاح دپاره دا قرآن رالیږلی دی. دا نه چې اوس ستا خېټه خوږېږي او ته ډاکټر له لاړ شي هغه وایي چې ودرېږه تا خو لومبیه سوي ډوډۍ خوړلې دی یا کچه ډوډۍ دې خوړلې لومبیه له د سترګو علاج کوم. د خېټې درد نو لومبي له د خېټې دغه کړي دک رنګ چې کوم هلته کې شرک و نو لومبیه په مکي ټول صورتونو کې د توحید باندې ډېر زیات فوکس دی. وحدانیت چې کوم دی په هغې کې ډېر ذکر دی. دویم پیغمبر یې نه منو نو د رسالت پکې هم ډېر زیات ذکر دی. پیغمبر یې نه منو د رسالت پکې هم دی د کتاب پکې هم ذکر دی. پوه شئ او د آخرت هغه پکې هم ډېر ذکر دی. او بیا مدني چې کوم صورتونه دي نو په هغې کې اکثریت احکام دي. لکه هلته هم مدني ریاست قایم شو که نه اوس چې کوم دی اصول بسی احکام بسی پوه شئ څنګه حکومت به څنګه چلی معاشره به څنګه چې کوم دی چلی د معاشرې اصلاح به څنګه نو هغې مدني ټولو صورتونو کې اکثر چې کوم دی احکام چې کوم دی دا پکې ډېر ذکر کېږي. نو دا د دې دوه تر دامن چې کوم دی مین فرق دی.